بسم الله الرحمن الرحیم د سوات پوسټ ډاٹ کام د طرف ناس متالیا خون په پروګرام کې تاسو ته هرکلی وایي نننی پروګرام کې زموږ سره د سوات بلکې د پوره خیبر پختونخوا د سیاسي یو شخصیت دی چې د ان پی عوامي نیشنل پارټۍ سره د هغو تعلق دی او سیاسي خدماتو سره سره د علاقې د ترقۍ او د خلکو د خوشحالۍ په حواله باندې هم د هغو پرستنلي ډېر خدمات دي ز سوشل اکټیویسټ هم هغو ډېر سرګرم دي دغه سره به ستاسو خبرې اترې کوم السلام علیکم جی السلام علیکم جی تاسو جی خپل زمون کتونکو ته تعارف وکړئ دغه نورستو بیا زبان هم خورشید ده د بابری جی جی از د ای ان پی نائب صدر مو د ضلع جی جی از په خصوصي تور باندې ستاسو اسپتالي خبر ستاسو د سوات پوسټ ډیره شکریا ده کوم تاسو دلته رالی او مال یو دا مقرره کړه از ما د حجره ته تاسو رالی مهرباني سر جی د سوات په حواله باندې سوات خو یو خپل تشخص هم لري یو تاریخ هم لري د هغې په حواله نن سبا خبرې اترې کیږي د دوو ضلعو د تقسیم په حواله باندې نو سوات د دې نه مخکې هم بونیر ضلعه او شنګله بشمول کوهستان درې ضلعې د دې نه جدا شوي دي اوس پکې اپر او لویر سوات جوړیږي د هغې په حواله باندې ستاسو څه رایه ده میسج یو څه دی زه خو به دا ووایم چې بنیادي طور دا د خلکو په رایه باندې منحصر ده چې د دې خاورې خلک هغه خلک ورته کوس سوات وایي دې ته بر سوات وایي چې که بیا زیات نه زیات خلک غواړي نو په دې بیا ریفرنډم وکړي ځکه که موږ ووایو چې دا دې ضلعه شي جدا نه ښکته خلک خفه کیږي او که موږ ووایو چې دا دې نه ضلعه کیږي زمونږ د مقامي خلک په دې باندې خفه کیږي د دې بنیادي حل صرف صرف ریفرنډم دی چې د خلکو رائے ده چې د کم ځای نه په کته باندې دي دا ضلعه غواړي او د کم ځای نه په پورته باندې ضلعه غواړي چې هغه خلک خپله رائے پیش کړي لکه څنګه چې په ووټ باندې خلک راځي داسې په دې طریقه باندې دا ضلعه جوړه کړی شي چې هیڅ چاته پرې مشکل نه وي جی او پازیټیو سوچ دی جی زما په خیال سره د ضلعې اپر سوات که ضلعه شي نو څه نقصان ته نشته خو کېدای شي څه فایده ته خلکو ته ورسي نو ریفرنډم چې دی هغه خو د اپر سوات د خلکو پکار دی پکار دی چې د سوات د خلکو نه دی پکار دا هغه نه دی پکار د اپر سوات د خلکو پکار دی چې تاسو کې چې تاسو ضلعه غواړي یو 51% خلک رالو بس ضلعه دی جوړه کی او زیات امکان دی چې خلک دا وایي چې او موږ ضلعه جوړو ځکه چې هر سړی نن سبا هغه ضلعه زیات چلیږي چې پاره کې خود مختاری نه جی خو دې کې دا هم یو قسم خود مختاری دی به دې لپاره نور نوکری بوله راشي دې کې بدل ته کې خپل یو نږدې خلکو ته به انتظامیه نږدې شي د خلکو مسایل به په ډېره اسانه طریقه باندې په نږدې طریقه باندې حل کړی شي ټیک دی جی سچی طرح ته ووایه تاسو خو سیاسي ډېر اکسپیرینس لرئ تجربې ستاسو زیاتې دي او بل د دې نه مخکې ستاسو ګورمنټ تیر شوی دی اوس چې د کم ګورمنټ دی اوسنی کم حکومت چې دی د دې په حواله باندې د ډیولپمنټ په حواله باندې یا د خلکو د ترقۍ په حواله باندې ستاسو څه خیال دی چې دوی څه کار وکړو یاره جی زه خو به دا بنیادي خبره ووایم چې که زه یو د زړې زړه سلسله وګورم زموږ مخې ته دا یو خبره ده چې یو کام کار کیږي نه هغه دې داسې کار وشي چې هغه دې یو پروجیکټ وي مثال په طور باندې یو نهر جوړ شي یو سړک جوړ شي یو کارخانه جوړ شي نو په هغه کې قام لا کم ته چې وګړی وایي چې هغې ته هغې کې پیدا میلاو شي نو زه به تاسو ته د خپل د ایم پی ګورمنټ صرف یو څو مثالونه پیش کړم په دې وطن باندې یو لوی عذاب یو لوی مشکل د طالبایزیشن په شکل کې راغلی و بالکل دولس لکه خلک میګریټ شي وو د هغې سره سره دلته یو لوی سیلاب راغلی و چې دا ټول سوات یې ټول تباه کړی و خو بیا هم زمونږ دا کارکردګي وه چې دا ته چې په کم روډ باندې راغلی دا ایم پی ګورمنټ روډ شوی دی دا ډېر لوی روډ دی بالکل د چکدرې نه روانه او د بهرې نه پورې دا موږ جوړ کړی دی د سوات یونیورسټۍ اوسې ویلي چې سوات کې یونیورسټۍ جوړو ما بیا نور اعلانونه شو ډېر زیات وزیر اعظمان پکې رالو فوجي ایڈمنسٹریٹر هم پکې رالو خو هیچا جوړ نه کړه دا کریډ موږ ته هم حاصل دی په سوات کې چې موږ نور هم جوړ کړی دي خو په خصوصي طور باندې موږ سوات لا یونیورسټۍ جوړ کړه د دارالقضا خبره به مليانو کولې دا موږ کو هغوی ونه کړو دا کریډ موږ ته هم حاصل دی چې موږ د خلک وجه دا سیکولر خلک دی دا پلانې دی دا پلانې دی پلانې دی خو نه موږ په فخر باندې وایو چې دارالقضا موږ دلته جوړ کړو په سوات کې د خلکو د پیښور د تلو په ځای باندې په لنډو باندې بینګورې ته ورځي او خپله مسله حل کوي د هایي کورټ په شکل کې په دریم نمبر څلورم نمبر باندې دلته کریډټ کالج موږ جوړ کړی دی او نور به موږ هم د پلونه سکولونه چې څومره د سیلاب او دهشتګردو تباه کړي وو هغه جوړ کړی شو خو د دې ټولو بنیادي مرکز او بنیادي خبره دا ده چې امن ژوند ښکلی دی ژوند جی دا
تمو یو ورالو کنه بیا برزو به هغه جان باندې برزو جون کوله ده د جون د پر امن پکار ده بالکل امن موږ راوسته ده جی زما بده کی قربانی ده زما د قام بده کی قربانی ده د پارٹی بده کی ټول نو کنټریبیوشن ده زما ممبران ده سو وای سملې بده کی شیدان شوی دي زمونږ کور نو ران شوی دي بده کی ټول لوی مثال افضل خان لاله ده چې پابند شي دا سر نو کرام مریدی د تحصیل کونسل ممبر پکې چې دا غوړارو عبد الجبار خان اپکې وشته شوی ده د طاهر خان زمان پکې جزت شاته مو هغه منو مخې په غاړ باندې جوړ شي جو پکې هغه شهیدان شو د قام زمون د څه کسان چې زبتا ته د پتی پور مثال ورکم چې دا پوینټ مونږ کم خلک یو مونږ د عوامو خلک یو د باچا خان د فلسفي او د باچا خان د نظری خلک دي خلک یو باچا خان یې غواړم جی د باچا خان په شابه باندې یو بیک گراوند دی جی جی هغه وای کپوره ده او کسپوره ده او په شریکه ده جی دا یو سوشل خبره ده جی چې دا عوامو خبره ده نو هغه کار چې مونږ وکړو په هغه کې دومره غریبانان خلک شهیدان شو دومره قربانیان ورکړي چې په دې پتی پور کې په بینوړو کې زموږ د پارټي دفتر وو پای کې یو ورکر وو هم څوکیدار وو هم د پارټي ورکر وو طالبانو هغه ونیو هغه شهید کو بیا زورن کو پای کې وسر دا خطو پرېښو چې درې ورځې به دا څوک نه خښي باوجود د هغې نه سپي رالو او د هغه مخې وخوړ خو خلک واپس نه شو ځکه چې د دې خلکو دا یو یقین دی چې دا ځمکه چې ده دا وطن چې دا زموږ مور ده بالکل نو د مور لپاره موږ قرباني ورکړې ده او په دې کې زموږ هم هیڅ کنټریبیوشن نشته دا خو خدای پاک موږ د پښتنې مور پیدا کړې وو موږ دې څه کولی شو چې هغه پیدا کړې وو دا زموږ وطن دی د دې لپاره موږ دا قرباني کوو دا ټول کارونه موږ دلته کړي دي اوس تاسو ما نه تاسو کو د پی ټی آی ګورنمنټ وروره دلته کې څه دې خبرې سړی په دې پښتونخوا کې د پی ټی آی سراسر حکومت دی د دې دومره یو دلته لاندې زماده د کور لاندې دلته د کم سره د نیر چې شروع ده د له شپږه تیا کرونه روپۍ نېشنل ګورنمنت ورکړې وي خو چون کې په تای په وخت باندې ورکړه او په کاغذونو کې مونږ جوړ کړې و سره باندې د څه لوی لوی پروجکټونه چې دلته نشته دلته مونږ دوه پروجکټونه په کوستان کې د بیلې د پاره کړو یو په مټل تان کې جی او یو په درال خور باندې جی درال خور په باندې کار شروع خبرم کار شروع خبره خو بند کو خو دا وسوم چې کوم موعده مونږ کړو چې د رایلټۍ هغه طریقه دا نه دی روان دلته د یو غټ لوی نه سړک نه دی جوړ کړی دي دلته کې یو نوی کارخانه نه جوړ کړی خو یو ډېر لوی د افسوس خبره ده ډېر ماته ډېر زیات مشکل دی او ډېر زیات په دې خبره باندې خپه یم چې د پښتنو د ډېر وخت نه که ته د خوشحال د وخت نه روانې یوه لاره نه ځي زموږ د ټول نه لویه بدقسمتي او ناپوهي دا ده چ مونږ په یو لاره لاړ شو مونږ غټو کو د پښتنو پارټي دا ان پی دا سره جنډا دیس کله چې په کراچي کې یو مشکل راشي چې حالت کې د مسلم لیگ سره وښته شي د پیپل پارټي سره وښته شي د جماعت اسلامي سره وښته شي خو چې د پښتوني غره لپاره حالت کې که په اسمبلی کې خبرې که دغه لپاره جلسې که دغه لپاره جلوسي خو صرف دا د سره جنډي د خوان پاسي او حالت د خبره کې چې د صرف پښتون دي بیا چې حالت ته وګوري التا امکین دی دلته په سین مرګ دي اوس کو پارٹی درې ځای شو سره ځای شو خو اپ یو لار باندې دي نو چې تان درو نسین تلر شي پاندرو نسین کې خلک کاغه خان دی او کدی خان دی اپ یو لار دي دغه پیپل پارٹی د جنډي سره ته کته دی خو پنجاب تر شي پنجاب کې پنجابیان نو شریف هغه لیډر نه دی سشي ته چې لیډرشپ وای جی او خو د پنجابیانو سره بل لیډر نشتا نہ پاگا بجے اخبل کار چلے دا سر جی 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 فقط دا اٹک میرا پوری یوزے تے پختن خوا کی تا پختن دے ڈیر وقت پہ ولا رہن جی او زب تا سدا یو خبر ہوے ما کہ رب العالمین جی دے قوم لا دے خاور لا کم شتمنیاں ورکڑی دی دس تصور نشتا حقیقت تے جی تے کدے مثال پتور باندې زب تا تو اور ہوے ما کم دے کیچ اور ہوشی اگے نہ اوپر ہوشی او بزمکه سیراب کی هلته ورشو جوړ شي هلته کې خلک څاروي وسري هلته کې پی پیدا شي هلته کې شملې پیدا شي هلته غوړي پیدا شي هم د دغه په برکت باندې اوبه دي بیا دا اوبه په کته باندې روان شي د داشنه غر سیراب کی بیا هلته موږ سره نور نشته موږ ته بس قسمت نه غټ لیر نه لرو چې موږ د اسماعیل خان ته اوبه بوزو هلته دوه کروڑ جره بزمکه ده زموږ سره چې دوه کروڑ جره بزمکه ده زموږ سره سره سټي غرمو پوکي اته کروڑ
سټه غرم دي ساسره ته مونږه دوه کروڑ پښتانه یو دا غنم مونږ ته مسله نشته ګوره مونږ په خپله باندې پیدا کوو دا ټول ډویژن چې دا بهترین سبزیانې بهترین میوه پیدا کوي خو دا ټول هر څه چې ته یو طرف ته کې نن خلک هغه ژوند غواړي چې په هغې کې ډېرې زیاتې اسانتیاګانې تا له خدای پاک تیل در کړي دي په کرکو کې دغه ټول جنوبي اضلاع چې دا په هغې کې ګیس دی د دغې نه علاوه وایي چې د دنیا نهه قیمتي کاڼي دي د دنیا چې په هغې کې زمرود په قیمتي کاڼو کې نه دی هغه نهه کاڼي په دنیا کې په یو یو ملک کې په چا کې یو دي په چا کې دو دي خو د پښتنو کومه قبایلي علاقه چې ده هغه شپږ په قبایلي علاقه کې دي نو خدای تعالی نور صدر کی بالکل ځکه چې مونږ سره خدای پاک دومره لویې مهرباني نه کړي دي چې زموږ قدونه د روسیانو په شان ته دن کړي نه دي او د چینیانو په شان ته په ځمکه کې ورنستلي نه یو او غنم رنګه رنګ را کړی دی او دومره بهترین موسم را کړی دی چې دا اوس په بیګا په کالم کې منفي نه و بیاره سره ډېر اسماعیل خان دی اشنغر دی څلور موسمونه لرم کلي خلک لرم بیا یو یو زور کلچر د څلورو زرو کالو لرم خو صرف یو فرق دی چې دې پښتنو ته مې په خصوصي طور باندې دا اپیل دی دا سوال دی چې په یوه لاره لاړ شئ که په یوه لاره لاړ شئ قام به شئ ګټه به وکړئ دا بچی به د شتمنۍ خاوند شي دی به علم وکړي هر یو ته به کور روزګار تعلیم میلاو شي تاسو سرجی یوه خبره وکړله چې پنجاب او سند او کراچی شو یا ماجر شو نو داسې ګڼئ چې زموږ په پښتنو کې قام پرستی نشته او پنجابیانو کې قام پرستی ده زه دا بالکل منم د هغې وجه څه ده چې خوشحال چې سوات ته راغې د مغولو په خلاف باندې زه زړه خبره تاته کوم نه په اول وار باندې چې هغه د باسخیل ته وایي راغلی باسخیل نوم یې کړی دی دلته چې یا پښتنو یوسفزو ځکه د یوسفزو د خټکو ډېرې زړې دښمنۍ وې خو هغه وایي چې دا یېرې کوي او د مغولو په خلاف باندې تاسو راپاسئ چې مونږ دا جنګ او دا خاوره آزاده کړو د مغولو نه چې دلته هغه راغې مولیان په هغه وخت کې مولا په نیپیخیل کې دوه فرقې وې او د یو بل سره د هغوی ډېر لوی مشکلات وو خوشحال په هغو پسې راغ چې زه تاسو راغلی وم د آزادۍ د جنګ دپاره اوس مهرباني وکړئ یو بل په ټوپک مه ویلئ نو هغوی یو مجلس مذاکره وکړه دواړه وایي خو چې کوم ولا دا وبېلو هغوی بیا دلته نه پاتې کېږي د هغه فرقه مونږ ته بنیادي مشکل دلته نیشنلزم ته قوم پرستۍ ته پښتنو ته د دې حقوقو ته د دې کلچر ته د ټولو نه لوی مشکل چې دی هغه علم نه دی جوړ کړی هغه ملا جوړ کړی دی زمونږ بې تعلیمي او ملا په دې باندې ملا د دې وخت نه دی مسلط ملا په افغانستان کې هم دا عمل کړی دی 29 کې سقا راغې دلته په 1914-15 کې هم د ریاست چې لانو جوړ شي دلته کې هم د ملا یو دغه راغلی و یو لهر راغلی و دا قسم طالبایزیشن راغلی و بیا په 1993 کې دلته کې یوسفی محمد طالبایزیشن راغې په 2007 کې دا طالبایزیشن راغې اوس د هغې نتیجه دا ده چې دې طالبایزیشن د خلک ووهل خو پښتانه ځکه نه قوم کېږي چې دا د دې په شا باندې یو ډېر لوی تاریخ دی څه داسې خبرې دي چې هغه مونږ تاته اوس په ټي وي باندې ډېر بالکل ښکاره نه شو کولی زمونږ مجبوریتیاګانې دي مونږ خلک نه غواړي چې دوی په اتفاق شي که په دې په اتفاق شي د دې صدقه دي دوی به بیا زمونږ نه هغه وغواړي لکه مونږ دا یاره ده چې په دې خاوره کې طالبایزیشن په دې خاوره کې د قوم پرستۍ په خلاف باندې کار کېږي استعمالېږي په خصوصي طور باندې دلته عالم نه کومولا استعمالي زمو په خلاف باندې او سرجي تاسو د ترقی په حواله باندې خبر ورکړه د ان پی په ګورنمنت کې سوات یونیورسيټي کریډټ کالج شو سوات صرف سړکونه شول یا نور داسې ترقیاتي کارونه شول نو څه وجه کې دی شي چې په دې تیر انتخاباتو کې ان پی له خلکو هغه ووټ ورنکو ځکه ترقی خو هر انسان یې نه د څه وجه کې دی شي چې ان پی پاتې شو داخلي بنیادي هم دغه وجه ده چې دلته کله چې په روس کې په افغانستان کې سور انقلاب راغی نو په 88 کې چې الیکشن وشو هغې په خلاف باندې زمونږ ډېر خلاف ډېره لویه پروپاګنډا وشوه دا خو یو قومي انقلاب و بدلون و هغه هلته ووالی شو د اسلام په نوم باندې
د روس د ماتولو لپاره چې خلکو وایي چې موږ روس مات کو روس مات نه کو خو امریکا په خلکو سوار کړه هیڅ څوک د امریکا جواب نشي کولای هغه وشوه بیا دغې نه وروسته په دې ملک کې وخت په وخت باندې جمهوري پروسس ونه چلېد موږ یو پروګرام پیش کړو د خلکو سره خبره ورته ووایو چې دا ستا ترقۍ راز دی دا ستا ورورۍ راز دی دا ستا د وړاندې کېدو راز دی دا ستا د روزګار راز دی هغې په منځ کې دا قسم خنډونه د نورو ځایونو نه پیش شي چې موږ خو دلته خو تعلیم ډېر کم دی که نه دویمه خبره دا ده چې زمونږ سره زمونږ د قبایلي علاقه چې ده ولې صاحب سینتالیس کې پاکستان جوړ شوی تر اوسه پورې دا دا هلته پاټه دی علاقه غیر دی د دې زمونږ هغه یو خلک یو یو پښتانه یو بلکل د هغې اثر دلته دی زمونږ اثر هلته دی نو دلته دغه اثر هم یو قسم راځي چې دغه په د هغې په قوم پرستۍ باندې یو ډېر لوی فرق دی ځکه هغه دلته هم یو ځای کول غواړي چې په دې لوی دغه لین کې غره شي او دا خلک په دې باندې پوه کړی شي نو دا پښتانه به روان شي او تاسو دا بنیادي خبره وکړئ چې دا دومره کارونه هم باوجود بیا ولې ونه شو یار وروره تاسو د میډیا خلک یې زمونږ نه ډېر پوهوئ او په موږ یې وچ پوچوئ خلک وایي چې دی چا راویستی و او د دې په شا باندې یو قوت و هغې وایي چې موږ هغه راولو هغې راوسته بس خلکو ولید هغه قوت چې هغې دلته هېڅ کار ونه کړو خو د هر وای انتشار دی غویمه ده او ما وزیر اعظم کا دغه شرط جوړ دی د هغوی په حواله باندې د عمران خان په حواله باندې یوه پوښتنه ستاسو نه کوم زمونږ خیبر پښتونخوا کې د هغو ګورمنټ دی او ښه ګورمنټ دی د هغو ځکه ټولر څه د هغو په لاس کې دي د پاکستان او د چین د رادارۍ کومه منصوبه چې وه د هغې نه مونږ بالکل مستثنا شو مغربي روټ یادیږي خو روټ خو هسې د یادېدو خبره ده کم مین لار چې دی هغه خو زیګ زیګ لاړله د پنجاب په طرف باندې ګوادر ته ورسېدله نو آیا په دې موقع باندې عمران خان چې دی هغه د پښتنو چغه وایي نو زیاته یې د پښتنو سره وکړو که نه هغه یو د منصوبې په تحت باندې هغه خاموش پاتې شو او لار هغې طرف ته لاړه جی تاسو ته دا یو بنیادي خبره وکړه چې پښتانه مونږ ټول یو په دې خاوره کې که هر څوک اوسېږي که غریب دی او که مالدار دی که هغه تعلیم یافته دی او که هغه بې تعلیمه دی خو چې څوک د پښتنو د کاز دپاره کار کوي د ده د مقصد دپاره کار کوي که هغه په میډیا کې دی که هغه زمیندار دی که هغه صنعتکار دی که په صنعتي کارخانه کې مزدور دی خو چې هغه د دې خاورې سره وفادار دی هغه پښتون دی چې څوک د دې خاورې سره غداري کوي د دې خاورې د مفاداتو سره جنګ کوي او دا وهي او زمونږ دغه د دې هغه د دې قام ملګري نه دي هغه د قام دشمنان دي تاسو چې د عمران خان خبر وکړه او وزیر اعظمي غواړي حتی وزیر اعظمي په پاکستان کې د پښتونخوا په سر باندې نشي میلاوېدی په سند باندې هغه ته نشي میلاوېدی په بلوچستان په اور باندې هغه ته نشي میلاوېدی چې دا درې واړه یو شي هم که نه د پنجاب دومره لوی اکثریت دی په موږ باندې چې د پنجاب به بالادستي دا بنیادي د پنجاب خلک دی د پنجاب دپاره کار کوي که دا نواز شریف دی که دا نواز شریف دی او که دا عمران خان دی او که دا چودی پرویز اللهی دی که دا خلک چې دي دی پرو پنجاب خلک دی دی د دې خاورې دپاره سی پیک چې دی سی پیک بنیادي طور دا معاهده چې دا زرداری کړې ده زرداری راولی چا نقشه وښایي که نه دا خو دې نه ده کړې دا خو د زرداری په ورځو کې د دغه سره معاهده شوې ده د چین سره لار جوړه شوې ده نقشه پرته ده هغه نقشه دي کله یو سر ته ځي او کله بر سر ته ځي خو یو خبره ضرور تا ته یم چې دا سی پیک ګوره په د نورو حقوقو په ورکولو باندې په 70 کې مجیب الرحمن الیکشن وګاټو هغه لی ور نه کړو ملک مات کړو مهرباني دي وکړي دي پنجاب اسټبلشمنټ ته وایم د هغې د لیډرانو ته وایم چې دا ملک ډېر کمزوری شوی دی ډېر عجز شوی دی مهرباني وکړي دې کې نور دومره دغه مه کوئ چې دا خلک په بل طرف باندې لاړ شي لوی مشکل به وشي ځکه چې نن سبا د پاکستان دشمنان ډېر دي په دې ګاونډ کې ګاونډ د فکر وکړی شي نه د سی پیک په مسله باندې د پښتنو سره ډېر ظلم کېږي ډېر زیاتې کېږي دا بنیادی روان دی د پښتانه په لاره کې نه که پرز کړو دا دغه کېږي او سبا له دلته د یو پښتانه یو نشنلیست ګورمنټ راشي
او د نېشنلست نه علاوه دلته یو د دې خلکو نه هم یو ډېر لوی تیز د نېشنلزم بوریا پرست خلک راشي بیا به سره څه کوي مهرباني وکړئ د پښتنو سره نور ظلمونه مه کوئ دا بند کوي د دې استحصال مه کوئ د دې سره ښه وکوئ ځکه چې طالبایزیشن دې ته وشو په طالبایزیشن کې دومره خلک مړه شو کورونه یې وران شو مونږ عجز خلک یو مونږ سره ښه وکوئ زمونږ نور قلار شي مونږ دلته کې ډېر زمونږ چې څومره تاوانونه شوي دي مونږ د هغې په ځای کې څه بدل راکوي دلته ډېرې کارخانې جوړې کوي چې دا خلک خوشحاله شي دلته کې خلکو لا نهرونه جوړ کوي دلته کې خلک زمونږ سره دومره اوبه دي په دې باندې ډیمونه جوړ کوي د هغې راجلکیانو دي خلکو له ورکوي چې د خلکو دا زړه چې دی چې دا ټکور شي نور دا مخه به کوي سر جی ډېره مننه ستاسو خو اخري تاسو د سیمې پښتنو له زمونږ د پیچ په ترو باندې څه پیغام ورکول غواړم زه به ستاسو د سټېشن له ستاسو د ټلویژن له تاسو له د خصوصي طور پښتنو له پښتانه که په هر ځای کې دي یوازې د دې سیمې نه ځکه چې د پښتنو د ټولو نه لوی ښار په پاکستان کې کراچۍ دی هلته 500,000 پښتانه دي پېښور د پښتنو زړه دی نور یې هم ده دغه نه اخواته هم ډېر پښتانه اوسېږي د ډېرون د کرښې نه اخواته خو غټ ښار د پښتنو کراچۍ ده د ټولو پښتنو ته زما دا په خصوصي طور باندې اپیل دی چې مهرباني وکړئ علم لره شئ علم حاصل کړئ وایي علم حاصل کړئ خو که چین ته هم تللی په هغه زمانه باندې د پیغمبر علیه السلام خبره ده که نه چې حاصل کوي چین ته لاړ شي نه چین خو اسلامي ملک نه و خو چونکې پوهه وه پکې علم و پکې بیا چې کله به په جهاد کې بعضې کافر ونیول شو نو چا نه به تپوس کوي چې ته په دغه کې معاوضه کې څه ورکولی شئ ته څه کار کولی شئ ته څه کار دا چا به ووایي چې او زه علم ورکولی شم نو یقین وایي چې دا علم ورکوي علم یو پوهه ده که پوهه دې سوسایټي نه راشي نو زموږ سره هر څه شته مونږ به وړاندې لاړ شو او په دویم نمبر باندې د علم زه یمه چې د دې اتفاق وکړي امن دپاره دې کوشش وکړي بیا د هېڅ شي کمت نشته انشاءالله چې زموږ سره هر څه شته په خپل وسایلو باندې مونږ پوهیږو ډېره مننه ډېره مهرباني کتونکو تاسو د خورشید خان خبرې واورېدلې امید لرمه چې تاسو به ترې ډېر څه زده کوئ زموږ د پروګرام وخت هم ختمېدو والا دی اجازت غواړو د الله په امان